تراب صاحب، محترم رنځور صاحب، شیرزاد صاحب او همدارنګه قدرمن پېښوري صاحب. نو موږ ویاړو بیا هم چې د تراب صاحب له کلام نه نن شپه بیا برخمن کېږو. یو چا ته ځم شپه تر ناوخته راته غورې کوي، یو چا ته ځم شپه تر ناوخته راته غورې کوي، ما ته د ښار لوی اوستا-کار سینې خبرې کوي. کله په هوښ کله بې هوښه په خپل ځان کې اوسي، دا اوستا-کار اوس هم د ښار په یو دالان کې اوسي. دومره اوږدې کیسې کوي چې ان سبا ته لاړ شي، دا اوستا-کار کله سوونه کاله شاته لاړ شي. دومره اوږدې کیسې کوي چې ان سبا ته لاړ شي، دا اوستا-کار کله سوونه کاله شاته لاړ شي. دا اوستا-کار وایي دا بارې ما بار بار ایښي دي، د دې ښارونو بنیادونه زما پلار ایښي دي. سبحان الله. قراتوال صاحب په ډېر ادب مې ترې دا یوه موندنه وکړه، ما د دې ښار له جوړونکي یوه پوښتنه وکړه. هغه ویل هغوی ته ووایه بیدار دې اوسي، هغه ویل هغوی ته ووایه بیدار دې اوسي، یوه بلا پر دغه لار راځي په لار دې اوسي. توره بلا به په هر ښار خوره وره وګورئ، چې رسمیت پیل شي په هغه ورځ جګړه وګورئ. توره بلا به په هر ښار خوره وره وګورئ، چې رسمیت پیل شي په هغه ورځ جګړه وګورئ. ټول به ویده نه وي، یو څوک به درکې ویښ پایي، وخت به راځي چې زه به نه یم او تاریخ به وایي. څنګه یې خوري هغه خواړه بیا ورته زهر دي شي، څوک چې دې ملک ته جنګ راوړي د خدای په قهر دي شي. څنګه یې خوري هغه خواړه بیا ورته زهر دي شي، څوک چې دې ملک ته جنګ راوړي د خدای په قهر دي شي. ټولې خبرې له څېړنې او تجربې کولې، او یو څو خبرې په تکرار پرلا پسې کولې. هغه ویل له هر قدم سره احتیاط پکار دی، هر خبر کې همغږي او ارتباط پکار دی. هغه ویل تنقید ښه دی د اصلاح لپاره، خو نه کول تر دې هم ښه دي د فلاح لپاره. زه هغه څه اورم قلاتوال صاحب، زه هغه څه اورم چې تاسو یې اورېدلی نه شئ، زه هغه څه ګورم چې تاسو یې لیدلی نه شئ. زه هغه څه اورم چې تاسو یې اورېدلی نه شئ، زه هغه څه ګورم چې تاسو یې لیدلی نه شئ. نه درته وخت ودرېږي، نه به درته لمر ودرېږي، سبا به ګوره جهالت درته په سر ودرېږي. نه درته وخت ودرېږي، نه به درته لمر ودرېږي، سبا به ګورې چې حالت درته په سر ودرېږي. نه نتیجه ورکوي، نه ټوپکواکي پکار ده، ولسواکي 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 پکار ده. موږ شعار وایو، شعار اورو د شعار خلک یو، نه مو کار کړی نه به یې وکړو د کار خلک یو. موږ شعار وایو، شعار اورو د شعار خلک یو، نه مو کار کړی نه به یې وکړو د کار خلک یو. زمونږ شغل موسیقي لا ښه خواړه د لا چکر له وځو، د نن کار پاتې وي سبا ته بل سحر له وځو. څوک لمر خاته ته یو په تمه، څوک قبلې ته ناست یو، د ولس ځینې مړسپن خلک همدې ته ناست یو. څوک لمر خاته ته یو په تمه، څوک قبلې ته ناست یو، د ولس ځینې مړسپن خلک همدې ته ناست یو. شین چای لا سویرې لا پیتاوي ته غیبت غږوو، لا به ګیلې کوو له بل نه لا سیاست نه کوو. خیریه بنسټ ته او لا به لار د مؤسسو څارو، د یونیسف او یونیسیار لار به خیریه بنسټ ته لا به لار د مؤسسو څارو، د یونیسف او یونیسیار لار به تر څو څارو. ما ویل ښاغلیه علي قدره او هوښیاره پلاره، جغرافیا پوه او قانون پوه سیاستمداره پلاره، سرمؤسسه بنیادګر هیواد پالونکي بابا، ستاسو له انده زموږ څنګه دی راتلونکی بابا؟ کارپوهان نشته دی پېښوری صاحب، کارپوهان نشته دی. بیا هم ځینې موندنې ښې دي او د پخوا په پرتله لاسته راوړنې ښې دي. دا حوصلې به تر پامیر او کهکشان رسوو، دا لل مې ما کرلي دا به تر باران رسوو. د ملا ورور اخوند فکري بهیر ته اوبه ورکوو، موږ کوشټېپه کرلې خلکو ته سابه ورکوو. د ملا ورور اخوند فکري بهیر ته اوبه ورکوو، موږ کوشټېپه کرلې خلکو ته سابه ورکوو. وریژې، غنم، زعفران، پنبه او چغندر به واخلئ، بادام، پیسته، ممیز، زیتون، انار، انځر به واخلئ. د ښاروالۍ ګمرکاتو بازار ښه ګرم دی. د ښاروالۍ ګمرکاتو بازار ښه ګرم دی. د کان کیندنې او صادراتو بازار ښه ګرم دی.
د برق پاسپورت مخابراتو لړۍ پرله پسې د مستوفیت د تعویضاتو لړۍ پرله پسې د ښاروالۍ ګمرکاتو بازار ښه ګرم دی د کانکندنې او صادراتو بازار ښه ګرم دی د برق پاسپورت مخابراتو لړۍ پرله پسې د مستوفیت د تعویضاتو لړۍ پرله پسې هغه ویلي ستا د چغو نارو سترګې تورې د تعلیمي او قضایي ادارو سترګې تورې هغه ویلي ستا د چغو نارو سترګې تورې د تعلیمي او قضایي ادارو سترګې تورې زه فکر نه کوم که وشي د دې پس ګلونه زه فکر نه کوم که وشي له دې پس ګلونه د اور پر دښته مو کرلې د نرګس ګلونه واه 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 زه فکر نه کوم که وشي له دې پس ګلونه د اور پر دښته مو کرلې د نرګس ګلونه تګ او راتګ ورسره بند شو ښه په جار کافر شول بندي سپي پورې دی ویلې بند کوکنار کافر شول تګ او راتګ ورسره بند شو ښه په جار کافر شول بندي سپي پورې دی ویلې بند کوکنار کافر شول شیخ او مفتي او لوی سرخان صاحب پر ځای پرېږده وزیر والی او قماندان صاحب پر ځای پرېږده له ولسوال او حوزه مشر سره نشي لیدی دې رابطې له پوسته مشر سره نشي لیدی د ولسوال او حوزه مشر سره نشي لیدی بې رابطې له پوسته مشر سره نشي لیدی چا 2 او 3 او چا 5 پوخو کې ځان تاو کړی ځینې خو یې ان په 6 پوخو کې ځان تاو کړی چا 2 او 3 او چا 5 پوخو کې ځان تاو کړی ځینې خو یې ان په 6 پوخو کې ځان تاو کړی لا خو به زه د زورور له زوره نه یم خبر لا به پر ځان د لګېدلې توره نه یم خبر دا چې ما کړی د دې ګټې پر تاوان دې خوار شم که به د ځان لپاره وایم نو پر ځان دې خوار شم دا چې ما کړی د دې ګټې پر تاوان دې خوار شم که به د ځان لپاره وایم نو پر ځان دې خوار شم پر دې دو نه وهمه دا له هر څه غوره ګڼم مسلماني ځان ته له هر څه نه بهتره ګڼم دومره به ووایم پر دې دو نه وهمه دا له هر څه غوره ګڼم مسلماني ځان ته له هر څه نه بهتره ګڼم دومره به ووایم چې هغه تیر پرون به نه یم که به مینت در باندې بد وي نو پښتون به نه یم راتوال صاحب دومره به ووایم چې هغه تیر پرون به نه یم که به مینت در باندې بد وي نو پښتون به نه یم کله چې نظام کاکا ماما او خسرخیل شي کله چې نظام کاکا ماما او خسرخیل شي کله چې تګلارې او هدفونه سره بیل شي کله چې فکري او باوري سرچینې خامې شي کله چې نیوکې په سرخیلو باندې عامې شي کله چې انصاف له مرۍ ځوړند یا بندي شي کله چې ملي او اجتماعي خلک شخصي شي کله چې تاجونه په سرو باندې درانه شي کله چې فکرونه له سرونو نه واړه شي دا ختلی لمر د تیارو لور ته او که سبا ته ځي څه فکر کوئ هغه ټولنه کمې خواته ځي نیم ژوبلی ویښ یم ولاړ یم د یارانو تر مخ نیم ژوبلی ویښ یم ولاړ یم د یارانو تر مخ زه په دار ځوړند یم د 1 میلیون کسانو تر مخ باور کوئ د ځینو خلکو نیم مخونه تور وه ما ځینې خلک ولیدل چې له پښو نسکور وه توبه توبه استغفار ما سرچپه ولیدل ما ځینې خلک لمر خاته ته په سجده ولیدل واه واه سبحان الله باور کوئ د ځینو خلکو نیم مخونه تور وو ما ځینې خلک ولیدل چې له پښو نسکور وو توبه توبه استغفار ما سرچپه ولیدل ما ځینې خلک لمر خاته ته په سجده ولیدل دغه تصویر د خلیفه مبارک مخې ته ږدو د خوب تعبیر د خلیفه مبارک مخې ته ږدو چې دا سړی په کوم باور ورته تڼۍ ګرځي شړۍ د ځان سره وړي ولې بې شړۍ ګرځي هغه ویل دا سړی وساتئ هوښیار سړی دی دا د هیواد بیا رغونه کې د کار سړی دی دا سړی په سر د سمندر غوندې مفلس دی دا د زرو ډک ملنګ په زړه باندې خالص دی دا سړی په سر د سمندر غوندې مفلس دی دا د زرو ډک ملنګ په زړه باندې خالص دی د نوم پوښتنه مې ترې وکړله حیران پاتې شو د فکر ټال باندې تر ډېر وخته ویزان پاتې شو د سرو اوږدو سترګو یې اوښکې بهېدلې ویلې هغه پر مځکه باندې کرښې تېرولې ویلې هغه ویل لوی افغانستان زما د کور نوم دی تاریخ مې پلار
جغرافیه زما د مور نوم دی. واه ډېر علي ډېر ښکلی ډېر علي د سرو اوږدو سترګو یې اوښکې بهېدلې ویلې هغه پر مځکه باندې کرښې تېرولې ویلې هغه ویل لوی افغانستان زما د کور نوم دی تاریخ مې پلار جغرافیه زما د مور نوم دی. د بودا او سمنات زړې کانې دي د بودا او سمنات زړې کانې دي ما ته یادې تر زردشته زمانې دي ما د ژو بورګونو د ګمل دښتې کرلې دي ما د خوشحالګړ او مارګلۍ غاړې ریبلې دي زما تر سند کشمیر او هندوستانه دبدبه وه زما له اصفهانه تر هرموز تنګي ولقه وه زما تر سند کشمیر او هندوستانه دبدبه وه زما له اصفهانه تر هرموز تنګي ولقه وه منډه مې شیرشاه پسې وهلې نادرک شولو خپل سویرې هم پرېښوم په تیاره کې رانه ورک شو منډې مې شیرشاه پسې وهلې نادرک شولو خپل سویرې هم پرېښوم په تیاره کې رانه ورک شولو چېرته وما چېرته راغلم څوک یم او څه شومه ورک یم له خپل ځان نه چې مړ یم که بندي شومه کراتوال صاحب چېرته وما چېرته راغلم څوک یم او څه شومه ورک یم له خپل ځان نه چې مړ یم که بندي شومه بیا مې د سلطان شهاب الدین سر ته پایرې وکړې ما د بابا غر او سلیمان غر له سر نارې وکړې بیا مې د سلطان شهاب الدین سر ته پایرې وکړې ما د بابا غر او سلیمان غر له سر نارې وکړې ما د ابا خان او ملتان خان سیدال ناصر سره ما ټټر وهلی دی د هر یو یرغلګر سره ما د ابا خان او ملتان خان سیدال ناصر سره ما ټټر وهلی دی د هر یو یرغلګر سره ما ته د اکبر توره چې سره پاتې وه سره دله زنګ وهلی نه ده ګیلډرې مې راسره تله ما ته د اکبر توره چې سره پاتې وه سره دله زنګ وهلی نه ده وین لړلې راسره دله دا مې د ژاوره او تورې بوړې غورځنګونه دي ویسته مې د وخته مکناټن له خولې آهونه دي دا مې د ژاوره او تورې بوړې غورځنګونه دي ویسته مې د وخته مکناټن له خولې آهونه دي نو زما منصور زما برجان زما کشمیره زویه زما سنګین زما بدری زما نصیره زویه زما سنګین زما بدری زما نصیره زویه ډېر فیضه مو سره واکله تاسو کلم دې تان د زمریالو غورځنګ هېواده د زمریالو غورځنګ هېواده په امیر شمشاد سالنګ هېواده زما ګړنګ ګړنګ هېواده د زمریالو غورځنګ هېواده په امیر شمشاد سالنګ هېواده زما ګړنګ ګړنګ هېواده په ګلو رنګ په رنګ هېواده درنه قربان مې شه لمدې غوښې هډونه درنه قربان مې شه